ټولې پیسې چې په د خرابو مبلین او په د خرابو ټایرو کې را برباد کړې. زما ګناه خو نه ده وروره، ته ما وایې خراب ټایرونه ورځ چې کمپنۍ وروره هغه ټایرونه رالېږي، زما ګناه خو نه ده. اغا جان ماما بیا څه کوي؟ د سړک پر منځ دې موټر درولې دي. ونې جانانه موټر مې ټایر پټاو کړی دی او دا مبلین دې خراب چې موټر مې داسې بوزارې کړي. دا مشکل به دې زه در حل کړم. واخله اغا جان ماما کریسټال عربي مبلین ور واچوه او موټر به دې هم د بخار څخه خلاص شي. وام دا وایا که دې څه دا چې کریسټال عربي مبلین خو دې راکړل، دا د ټایر مشکل هم را حل کړ. د دې مشکل حل هم شته. کریسټال عربي مبلین او ټایر ایجنسۍ ته به دې ورولم. قسمت سټار ګروپ کمپنۍ ستاسو له موټرونو لپاره غټ او مکمه ټایرونه راوارد کړي دي لکه ګرین ډراګون، اونیکس، ډریبو، اوشن او اکسیډ او همداسې کریسټال عربي موبلاین او پیټرول وان راوارد کړي دي چې پر نړیوال معیار جوړ او برابر دي. ادرس بایپاس سړک قسمت سټار پمپ ته مخامخ یاسین مارکیټ، کندهار، افغانستان. د تماس شمیره 0 2 1 10 210 270.